السلام علیکم ګرانو هیوادوالو خو دې وکړو چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ مې لرم چې ژوند به مو ښه روان وي یو نوی درس او یو نوی ویډیو ته ښه راغلاست په دې درس کې یو څو لغاتونه تاسو لپاره تشریح کوم که چیرې چینل مو سبسکرایب کړی نه وي نو چینل سبسکرایب کړئ زنګ په علامه باندې کلیک کړئ هر کله چې موږ یو نوی درس شیر کوو نو تاسو لپاره یو نوټیفیکیشن درشي یعنی خبر شئ او ویډیو ووینئ راځئ چې درس شروع کړو Un siège معنا یو سیټ یا یو چوکۍ هغه چوکۍ چې په موټرونو کې وي یا دفترونو کې وي سیټ په شکل un orage طوفان le feu معنا اور la vapeur بخار un goutte څاڅکی یا یو قطره یا یو څاڅکی le montagne معنا غر le gazon معنا چمن un espace معنا ځای او فاصله لپاره کله کله هم استعمالیږي خو اصلي معنا ځای دی un espace le milieu معنا منځنی un appartement یو اپارتمان réalité حقیقت un mensonge یو دروغ une affiche یو پوسټر un pique-nique یو میله le repos معنا آرام proche parent نږدې خپلوان un inventeur اختراع کوونکی une demoiselle یو ځوان ښځې لپاره استعمالیږي un tableau یو تخته un craie یو تباشیر دا زمونږ درس و امید لرم چې ورباندې پوه شوي یاستئ که چیرې کوم مشکل لرئ نو تاسو کولی شئ په کمنټ باکس کې ولیکئ او په راتلونکي ویډیو کې د هماغې په باره کې خبرې وکړو تر راتلونکي ویډیو پورې په مخه ښه وخت او ښه ژوند ولرئ